سلام ستړي مشئ هیله ده چې ټول به ښه وئ روغ جوړ خوشحاله به وئ د جولای 13 د پښتو ژبې د ملنګ شاعر پیر محمد کاروان ورځ ده دا ورځ د ښاغلي کاروان صاحب او د پښتو ژبې ټولو مینوالو ته مبارکه وي د همدې ورځې په پار نن غواړم د کاروان صاحب یو څو غزلونه هم در سره شریک کړم هیله ده چې د خوښې وړ مو وګرځي کاروان صاحب وایي چې زموږ د ژوند په شپه راغلې سپوږمۍ ستړې مشي زموږ د ژوند په شپه راغلې سپوږمۍ ستړې مشي رڼا رڼا شي څوارلسمې پېړۍ ستړې مشي د جګړې دیو له پښو نه وغورځوه شابه شابه د جګړې دیو له پښو نه وغورځوه شابه شابه د مینې امن د آرام ښاپېرۍ ستړې مشي ټک ټک دې اورمه ټک ټک دې صدقه صدقه ټک ټک دې اورمه ټک ټک دې صدقه صدقه زما د زړه په دیوال ناستې ګړۍ ستړې مشي که امن سوله جوړه راغلل ورته دا به وایم که امن سوله جوړه راغلل ورته دا به وایم هلکه ستړی مشي ته هم جلکۍ ستړی مشي که امن سوله جوړه راغلل ورته دا به وایم هلکه ستړی مشي ته هم جلکۍ ستړی مشي څلور لسیزې د جګړې په اور کې پلې راغلې څلور لسیزې د جګړې په اور کې پلې راغلې له زغم د جار شم د کاروان شاعرۍ ستړی مشي له زغم د جار شم د کاروان شاعرۍ ستړی مشي دا چې نن د جولای 13 د کاروان صاحب ورځ ده نو غواړم ستاسو سره د کاروان صاحب یو شعر شریک کړم وایي ښکلې څاروان مې سه کاروان به نیسم ښکلې څاروان مې سه کاروان به نیسم د ځانه ستړی یم ځان به نیسم سپینه کوتره سه پرواز را وکړه سپینه کوتره سه پرواز را وکړه غیږ راکوه شینکی اسمان به نیسم لوله مې تل په ترنم ترنم لوله مې تل په ترنم ترنم غزل غزل یمه دیوان به نیسم غزل غزل یمه دیوان به نیسم یو تږي ګل سه انتظار مې وکړه یو تږي ګل سه انتظار مې وکړه زه راورېږمه باران به نیسم زه راورېږمه باران به نیسم رخش د اروا مې درته ځین ولاړ دی رخش د اروا مې درته ځین ولاړ دی راسه رستم مې سه داستان به نیسم له ځانه ستړی یم ځان به نیسم له ځانه ستړی یم ځان به نیسم ښکاري خو نه یمه هوسۍ څه له تښتې ښکاري خو نه یم هوسۍ څه له تښتې چېرته به درومې بیابان به نیسم راشه جنت مې سه جنت به نیسم راشه جنت مې سه جنت به نیسم راشه ایمان مې سه ایمان به نیسم له ځانه ستړی یم ځان به نیسم راشه مېلمه مې سه مېلمه به نیسم راشه مېلمه مې سه مېلمه به نیسم راشه میزبان مې سه میزبان به نیسم ښکلې څاروان مې سه کاروان به نیسم د زړه له غوټو مې غمي جوړوه د زړه له غوټو مې غمي جوړوه راسه د سرو غمیو کان به نیسم راسه د سرو غمیو کان به نیسم ښکلې څاروان مې سه کاروان به نیسم له ځانه ستړی یم بسم الله الرحمن الرحیم د جولای 13 د پښتو د نوموتی شاعر پیر محمد کاروان صاحب ورځ ده د ټولو مینوالو ته مبارک وي د دې ورځې په مناسبت غواړم چې د پیر محمد کاروان صاحب خپل بیتونه یو څو بیته تاسو سره شریک کړم وایي په ژوند کې چې تارونه او نغمې نه وي کاروانه په ژوند کې چې تارونه او نغمې نه وي کاروانه ته څه وایې ټیکه به ورځې شپې نه وي کاروانه او ساقي باید چې تشې لپې پرې نه دي محرومې ساقي باید چې تشې لپې پرې نه دي محرومې
له چا سره چې جام نه وي پیالې نه وي کاروان او د ښکلو په کوڅه کې مې کوم ځای داسې ونه لید د ښکلو په کوڅه کې مې کوم ځای داسې ونه لید چې پرې پکې د شیخ صاحب تسبیح نه وي کاروانه او کاروان چې بې غزله وي نو داسې ښکاري ته وه کاروان چې بې غزله وي نو داسې ښکاري ته وه په جیب کې د ماشوم چې پتاسې نه وي کاروان تږي ګلاب راته ویل نری باران خوږ دی تږي ګلاب راته ویل نری باران خوږ دی خو ما دا نه منله ما ویل جانان خوږ دی تږي ګلاب راته ویل نری باران خوږ دی خو ما دا نه منله ما ویل جانان خوږ دی سهرنۍ بلبلې ورسره مله کړه نغمه سهرنۍ بلبلې ورسره مله کړه نغمه د غره په خوا کې کليه ستاسو اذان خوږ دی غنم غنم خوږه ده بنت آدم خوږه ده غنم غنم خوږه ده بنت آدم خوږه ده هو د هوا په خالق ایمان ایمان خوږ دی په یوه سړي مینه مسته د خیال ښاپېرۍ په یوه سړي مینه مسته د خیال ښاپېرۍ ورغاړې وتې وایي په خدای انسان خوږ دی چې ته د ګل غوندې یې که ګل دا ستا غوندې دی چې ته د ګل غوندې یې که ګل دا ستا غوندې دی ای په ایمان ووایه کوم یو ګمان خوږ دی نړۍ به هم خوږوي د تورې ګوړې په شان نړۍ به هم خوږوي د تورې ګوړې په شان لکه انګور د میزان افغانستان خوږ دی نړۍ به هم خوږوي د تورې ګوړې په شان لکه انګور د میزان افغانستان خوږ دی ورکړه د خدای د کنه تر سترګې ویې منه ورکړه د خدای د کنه تر سترګې ویې منه سترګې به ستا وي خوږې شعر د کاروان خوږ دی سترګې به ستا وي خوږې شعر د کاروان خوږ دی